Welcome to Marwat Food and Life. څرنګه ټول شی او ان شاء الله چې شوی یو دا ګورو زبردست پلاو به کړل. اچھا پلاو دی، کابلی پلاو دی، چینیز رائس دی پلس بریانی ده. دا درې وړه مې آل ان ون مې ته پاخه کړی و ډیش چې شا ټول زبردست طریقه مې وکړه. ما سره شیان کم او ما ویره زنن نشکی طریقه په وجه کړم. اچھا ډېر زبردست پخېسلی چې حد د حد زه به تل داسې پخوم پلاو بس نن نه بعد. شا تاسو یې ضرور ټرای کړو، ډېر زبردست لګي. څرنګه یې پاخه کړه راجو ګورو چې تروې شوم. دا ګورو یوه پتیلې ته مې ور واچول آیل، یوې سدلې ته مې ور واچول غوړي، دا مې ور واچول مسالې دې چې دا تور مرچ لونګه پته ده دا یوه لاچۍ د هټه لاچۍ ده دا مې ور واچول. دا چې لږ سره سي دې ته مې ور واچوله کابلی پلاو مساله. بس دا لږ کور چې وه ما سره دا مې ډایرکټ غوړو ته ور واچوله د ګرمې مسالې سره کابلی پلاو مساله. دا مې ور واچوله یخني هټه وشه مې ایښولې ده هغه والې اوبه دي. دا ګورو یو جم وریجې دي نو موږ به 2 جمه اوبه ور اچوو. ټوټل وریجې مې خیستې دي مینځلې مې دي بس چې اوبه لږ کې بوایل سي بیا ور اچوو. دا لاړه مالګه اوس ور اچوم وریجې. بس دا به دلته ورو ورو پخېږي. اوبه چې کله وچکې زه دوره ږدم په دې باندې تالی دکنه. دا وګورو بل فری پان مې واخیسته هغه ته مې ور اچوله اول پیاز پسې به بیا ور اچوو غوړي. بس پیاز به وړو چې سره کېږي. دا لاړل خو لږ کې مې ډېر ور واچول، تاسو لږ ور اچوو. دا لاړل ادرک لحسن یعنې وږه ادرک وال پیسټ ټکولی مې د پیسټ. دا به ډایرکټ پیاز ته ور اچوو، ډېر به پیاز نه سره کړو. دا لاړه غوښه، دلته به چینیز وال لوک ورکړو. چینیز چې غوښې سره به غټې غوښې سره به دا لږ کې بیا داسې بریاني وال شاته مساله پاچو. دا وګورو غوښه مې وړه وړه چوکړېلې ده. دې چې پیاز چې لږ کې سره سي بیا به دې ته زه ور اچوم شاته شمله مرچ ګاجرې هغه سره به چې سی چینیز رایس ټچ یعنې چینیز رایس غوندې به سي ښه هرې به ته ګورو. بس پیاز مې سره کړو، وږه ادرک مې ور اچوله، بیا مې غوښه ور اچوله. دا لاړل شمله مرچ لږ کې شنه مرچ دي ګاجرې. ګورو مزدار لګي ډېر ګارنټي ده 100% ګارنټي درکوم که نه مزدار به ما ته وایو. دا لږ کې ور اچوم اوس بریاني مساله لږ کې باندې پاته وه. دا کورس چې ما سره چې شی پاته و لږ لږ ما ویله زه به اوس بیا نوې سودا راوړم په دغه به ګزاره وکړم نوې طریقې سره به نوې وریجې پخې کړم خو ډېرې زبردستې ویښتنه. شا دا مې ور اچوله بریاني مساله اوس چې دا لږ کې سره سي. دا ګورو دا مې کشمش مینځلي کشمش نه ممي جان مې وینځلي دي. دا وګورو ممي جان سره به کابلی پلاو سي. دا مې واخیستله دا مې په واچوله وریجې اوبه وچې کړې دي پیره باندې پاس او اوس په ورکوم دم. شا دې باندې به اوس لږ کې موږ اچوو زردې رنګ بریاني ته ور اچوي خلک. شا که چوک نه خبر چې خبرې کوه لږ لږ په واچوي بیا دې سره لږ کې داسې سره سپینو ښه ښکاري. دا وګورو 10 منټ بعد دم بعد مې دا ډکنه ندرې کړه. واو زبردست خوشبو یې راغی. دا وګورو ډېر زبردست بهترین تیارې دي مزدارې چینیز رایس کابلی پلاو او ورسره بریاني ټچ ته پچې د رزق په یوه ځای کې چې واړوله ځای که به یې دې وریجې چې شا دا خو اصل چې د لړپزه ما ته کمنټ کوي دلته وایي لړپز دې جوړ کړه. نن مې لړپز جوړ ده خو داسې زبردست لړپز ده چې تاسو یې خامخا یې جوړ کړو. شا دا ګورو دا د لوبیا چاټ دا ورسره سلی بریاني کابلی پلاو. بس چې ورته یو کمنټ چې خو تاسو فل آزاد یو چې نه مو پچې خو دا چې ما پاخه کړل ګارنټي درکوم زبردست لګي خامخا یې پاخه کو. رښتیا یوټیوب باندې مې 1K سبسکرایبر جوړ سرل ماشاءالله تھینک یو سو مچ جزاک الله ټولو ته. لږ کې واچ ټایم پر هلته ګورو خیر بس دې کنې ګورو ورکې که یوټیوب بس تاسو نوې کانې جوړو په ټیک ټاک په هفته ته اپلوډ کوم. ټیک ټاک او یوټیوب والے ویډیو تقریبا یې ډېرې یو رنګه خو بس داسې ونې مسته چې دلته مې اپلوډ لا ورشته سي پرسنلي بیا یې هلته اپلوډ کوم. زه وایم دلته بیا نه ده ښه. اوکې جزاک الله حافظ.